ابل زه غړ کې ناسو منو ما راشه ریډیو لګوا نو یک ستاسو په مخ تیر سری او په مخ هم سونی وی نو دا کریم بواله کریمیو ډرم دی او بس پتیله پرته راچو مختلف بوتل کې چوپې کې او ته بدلو خرڅوا دویم چې د دې دغه ایتم پلاک شي کنه خرسي غینو بیا ورته کپلې بدلې کی مطلب په پزور شو ځکه نیو ټاپ ورو لګي وې دا وای دې پروګرام لپاره چې کله موږ تیار شوو د دې ټیم وینو کړم په دې کریم شو وایو موږ د دې په خپل بیزاری په ریډیو وان کې میرا شما مازوې دې لیوانې بس دیکھ ریزلٹ دے گاد مہینہ دے اس پر پیسے ہونا خراب ہوئی تین استعمال ہو صحیح تھا کہ